Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Qadarmandu katunku za Muhammad Daniyal Aziz. Da mahal Radio Pakistan ta sahar waqti de Radio Pakistan ta raglam zama program de program recording bakuma. Yousaf Ehsas me ulidu. Yousaf Ehsas yow dier takla zwan shayir de. Da me lawe do na pehla me mobile lawe isto. Dier muda pasi winama. Maida zini chi chartaran o takhti. Shirune record kama. Yow so kalamune te record kama. All was are welaw chum Yousaf Ehsas alaikum rakhada ra raka. Wa alaikum wa salam. Sanay mo shi. Sanay sanay. Da ra tuwa charta urak ye charta urak ne charta ghebe. Era bas da. لاول خو السلام علیکم ورحمت الله ژوند پمنډه دی جی موږ د استادانو په سکول کې دا خبره کوله چې بچي د ژوند په خوندونو واخلي یعنی پریکټیکل لایف چې کم دی عملی ژوند ډیر ګران دی موږ به نه منل اوس راته اندازه کیږي چې ساغونه کې شیرین دوستان هم موږ په هفتو نه بلکې د میاشتو پس ګورو کنه دا موږ لپاره ډیر ګران شي بعد دا ما چې ولیدې کنه بعد موبایل میرا واغوس میرا بعد داسې لګ لګ واکم کو ګورځو بم کنه ستاسو وړه اصل کې سهار دی او بیا ریڈیو پاکستان دغه بلڈنگ بورڈ تو کوئی دا ریڈیو پاکستان دے پورے قدرمند پتن کو دا ریڈیو پاکستان دے سٹیم مدا سی کو یوسف جانا چورلک او چورلک بمو ہو سٹیم مدا سی کو چے دل تک بہ ولم یو بلاگ جوڑو انشاء اللہ ریڈیو پاکستان تا مون سنگ رازو او دل تک مون سنگ پروگرامز کو یوسف احساس کم پروگرام کئی زکم پروگرام کو ما سے ایکٹیویٹیز از مون سٹوڈیو بدر تا خایو ہر سب بدر تا خایو خدا غ ہر سنا پہلا چے کم دے یوسف احساس ور نہ شیرو نہ ور یوسف احساس ور شیر رات وای شیر بہ تو ما خو گور شیرو نہ بزاڑوی وای ما نہ زور وای خو زور اچ سونا زوری دونا پوکی وای او سو دو شیرو نہ دی وی پمینو دروازے د دار واکڑی آی ہائے پمینو دروازے د دار واکڑی ہسے چارے چ پمخ باندې سبا کڑی پمینو دروازے د دار واکڑی ہسے چارے چ پمخ باندې سبا کڑی او د خوشحال پرنګ د چان نه یریګم آہا د خوشحال پرنګ د چان نه یریګم پخکار چغه و هم چ خلګی راکڑی واہ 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 د خوشحال پرنګ د چان نه یریګم پخکار چغه و هم چ خلګی راکڑی او شیرو ندی جی متی صاحب آ جائے جی جی وای شیرو ندی لاشنائے دی آزادی پکار دا واہ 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 السلام علیکم کیسے ہیں ٹھیک ہے اشعار سنتے ہیں پھر آپ سے بات کر لاشنائے دی آزادی پکار دا مالا ہم نور زندگی پکار واہ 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 مالا جی مالا ہم نور زندگی پکار دا لاشنائے دی آزادی پکار دا مالا ہم نور زندگی پکار دا او بس یو غزل د پختو شر ته درست بس یو غزل د پختو شر ته درست یو نارا کلندری پکار واه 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 ثانک یو جی اوس چې ناصور شلو محفل د آشنا اوس چې ناصور شلو محفل د آشنا اوس کا پکار د جدائی پکار اوس کا پکار د جدائی پکار د حد دیو کو ډیر اوس چې ناصور شلو محفل د آشنا اوس کا پکار د جدائی پکار د نور دے احساس پٹکی نہ پوہی گی نور دے احساس پٹکی نہ پوہی گی خوائی دا چھ شاعری بکار دا دیر خدے دیر خدے دیر آپ کیا سنائیں گے اردو میں سنائیں کچھ آپ تو ہاں میں ایک غزل آپ کو سنانا چاہوں گا کہ شیشے دلوں کے گرد تا سب سے اٹ گئے روشن دماغ لوگ بھی فرقوں میں بٹ گئے اظہار کا دباؤ بڑا ہی شدید تھا اس پہ غور کیجیے اظہار کا دباؤ بہت ہی شدید بہت ہی شدید تھا الفاظ روکتے ہی میرے ہونٹ پھٹ گئے اور بارش کو دشمنی تھی فقط میری ذات سے بارش کو دشمنی تھی فقط میری ذات سے جو ہی میرا مکان گرا ابر چھٹ گئے دھرتی پہ اگ رہی ہیں فلک بوس ٹہنیاں جن سے فضائیں معطر تھیں وہ پیڑ کٹ گئے پیڑ کٹ گئے بہت خوب بہت خوب کہ ساجد پڑوس میں نئی تعمیر کیا ہوئی میرے بدن کے رابطے سورج سے کٹ گئے بہت خوب جناب تھینک یو سو مچ آپ سب کا بھی بہت شکریہ اللہ حافظ